الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده الذين هم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله
كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام حضرت صاحب اکثر دامت برکاتہم حضرات علماء کرام او زما د مادر علمی محترم طالب علمان ورنو دارالعلوم تعلیم القرآن یا دارالعلوم حقانیت جزرا شم نزع اخبر زمانه را یادکم او داغی پاسا زان یو طالب علم کنم او داغ حاضری و دی مادر علمی که زان دپاره او سعادت کنم محترم برونو حضرت صابق صاحب اللہ تعالیٰ دے عمر دراز ورکی سترگمو پہ یخی دی چیزنون دا شیخ او دا مخدوم زائے آباد دے او آغا سلسلہ روانا دا محترم ورنو ستانسو اللہ دے ما اسے تبرکان سا آیتون تلاوت پرل ذکر زمان بیان خدا سیوی جززان پخپل بیان کی او خاص موضوع تا محدود کوم نا زوم دا سی جہان گشت کنده یہ موزمان دا فکرم دا سی جہان گشت کنده دی ناظر زان دا تاسو خدمت کے سارس کم یو خدا چه طلب علم یو دیر روی سعادت دے اللہ تعالیٰ جے کا تور کی عزیزانو آدم علیہ السلام چی اللہ تعالیٰ پیدا کو نفرشتو دے اوئی چی انی جاوینن فی لفظ خلیفہ اس لفظ خلیفہ سیلہ ذکر نرا نسلفو کے بازے علماء ولی یخلفون الجن خلیفہ پا دے مانا چی دے رست رازی یا برازی دے جنات ہونا او بیا مفسرین وی چی دا دول دنیا دا جناتو اکو پائی کری و اپا دے بانے اسے دن چی انسانان رال خارون آباد پر دوی بحارو جبارو سہراؤنو او شرو تلاڑن او دیم مانائے گئی چی اخلف بعضهم بعضا دا دوی اجیار و نسلنا دا بدیو بالنباد را روانی پا دے مانا پہ دا خلیفہ اطلاقو شر خو اولا و راجح چی دا بد اللہ خلیفہی اس خلیفہ ہمیشہ دا مخلوف عنہو پا غیاب کے دا عدو سے مدارے پا حدود و قیود کے دن نظائے ترسائی خوص یو خبر دا لفظ دا خبر بے آئے لکھیں چی خلیفہ دا مخلوف عنہو پا غیاب کے پا حدود و قیود کے دن نا زمدارے سر ترسائی چی کم مخلوف عنہو پا توکری
اوز د دین د یو اعتبار د غیاب ساقط کی لکه خدای خو غیب کی دینه د حاضر ناظر دی دویم دا چې د احتیاج نه لري ما پرون ما به زاجه کړو په حیات آباد کې ما زه سوات ته لاړم هلته خلک په یو فتنه اخته دي بیا چارزدې ته لاړم نو خلک په بل فتنه اخته دي په سوات کې لیکلي سوالات خو چې څنګه کېناستم بیان ته نه چای ته نو لیکلي سوالات ما په خیال مخکې نه تیار کړي نه په سوالاتو کې یو سوال خدا و چې خدای کوم ځای دی نو زما خو مزاج هم داسې ځکه دې سلفیانو دوستانو یو عذاب جوړ کړی دی صحیح نورې مسلې ټولې سر ته ورسولې اوس خدای پوریش دی کوم ځای دی نو بیا خدای کوم ځای دی نو ما ورته وویل ما چېرته خو دې دا مې عقیده ده موجود دی خو ما یې ګرځم زم ورپسې ما خدای جوړ کړي چې راته میلاو شي زما خو مزاج هم داسې دی بیا هم ورته د خدای نه وېرېږي دا مخلوط په صفې نه باندې مر بشر من روسی رحمت الله علیه د علم کلام لوی امام دی همیشه به په دې امور مباحثې مناظرې کولې د مرګ وخت کې وی زه دې وخت کې په خپل کړو ټولو باندې یو ګونه ندامت ظاهر وم او دا عقیده لرم چې د خدای متعلق زما عقیده هغه ده کوم چې د شاه منصور کلي د زمیندارو بوډاګانو د چا علم بېکیسي هم ندي ویلي ځکه د دې ساده زمیندارو او د ساده مسلمانانو د دې عقیده بس موږ بوډیان ورته خبره کړې چې خدای شته او خدای وحده لا شریک دی نو دې بیا په نور مسلو باندې پوهېږي بس بیا که دا خبره کې ورسره خبره کې نه مړېږي او دې ته وایي عقیده ځکه عقیده حضرت امیر رحمۃ اللہ علیہ نے چاہتا پوسو کو ویجی ایمان کس چیز کا نام ہے نہ وہ ایمان ماننے کا نام ہے یہ جاننے کا نام نہیں ایمان وہ دس دوزگا ایک بس یہ جملہ ہوئی سادہ دموں گا حضر شیخ رحمت اللہ کے آلے اگر بھئی یہ سادہ جملہ بیدا یہ ماں وقتی حضر بھی میں جی تاسو چلتا دنیا پا حوالہ بانجے خبر نه کوي چې د دنیا داری په کار دا پیسې ګټلې فلان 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 نو ما ته مرګریا وې د هر سوالای اډه معلومه وي وې ټانګه کې چې سوشي وې اډه معلومه ده په پارک کې به کوشي او د پلارې کې چې سوشي هغه زمانه کې بس لارې وې لارې کې چې سوشي نو اډه معلومه ده سوالای کې به کوشي او د اورګاډي کې چې سوشي نو په کراچۍ کې به کوشي اوی د دنیا گاڑی کی جسوک سوشیوی دی بیا تی کسیو نی دی زکا اڈیا نا دا بارما نوی دا کمی سوالا ہے کہ اڈا نی ما دی مزاہی کی سوالی کننا خبر اوزن کی راجی ناظرین حضرت عامی صلی اللہ رحمت اللہ علی اغو فرمائے بیٹا ایمان ماننے کا نام ہے یہ جاننے کا نام نہیں دا دا منر نم دے دا دا پی جنگلو نم ندے یعنی ایمان عقیدہ دا عقیدہ پا خبر را دیتا پا نظر نرازی په نظر یقین راځي چې کله صغرا کوبه یو ځای کې نتیجه کې راوباسي دا به یقین پیدا کوي اکه چې شبه باندې پکې وي خو هر چې عقیده ده دې کې که معمولې خو نه شک او شبه وي نو دا عقیده ده نه ځکه د عقیدې معنا دا ده چې ته پرې 100% مطمئن یې بهادر دین ما هغې ته وویل ما یقول معالی امام الحرمین دا د شوافیو لوی فقیه او لوی متکلم دی او چون کې د دې خبرې فلسفیانه دا د علما او د فهم نه بالا وي هغه کې دوی عالمو نو علما او فتوا ورکړي دا ګمراه بوله هدې دې مړ کړي نو بیا شین تر نه ما ور حرامین نه چاته پوسو کو وی ان الله خدای چر پدې هغه ور دې هیڅ کان کوم ځای چې ما وځای دې ته کوم ځای وو تا وځای دې نه وي ته پوسو کو وی ان کان کوم ځای وو بحس هو الان كم ذات الوسطة يعني تم رح حكيمانا چه واقع ورقا چه دا دا زمان و مكان قيود دا دا مخلوق صفت دا الله نده دا يو خبرا دي مدا چه دي زائي بر دي رخو تغيرات دي سشه تغيي اوزاد دا باري دا خود حوادث و محل نرد تغيرات برازي نما غيطا وخدايتا گوري دا مباحث دا عوام و راتي مكوي کریمای د دې عوامو په تاسو باندې اعتماد ختم شي
او علماء باندې کدا عوام اعتماد ختم شي نو دغه ایمان هم نه پاتې کیږي. صحیح زکه هغه خدای پېژندلی زما ستار وکړي موږ ورته وخدایشتې نو چې زموږ په خپله شک پیدا شي نه یې بس وایي چې ملا صاحب ته په خپله جب ویل او زه کوم ځای پیدا کړم. نه عزیزانو هڅ مې کوو ستاسو خدمت کې چې اوسپیتان دا به همیشه وي. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے معاذ ابن جبل وی خطبنا رسول اللہ خطبت مودع او مودب خطبنا رسول اللہ خطبت مودع و یروا خطبت مودب پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تبیان کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تخطبہ ویلا تقریر مختصر البته زمون ګاډه پنچر دی چلی کینا صحیح سمو ورته ویلې والی دی مې تاسو دوه کارو کې دوه ډېر نو ورته ولا کوي نو دې په دوه مستری وی راځي دی مې یو د عشت د فرش تر اكو شي د عشت د حضرت شیخ رحمت الله علیه دا خو یې سر په حضرت صابر سے دامت برکات هم باندې اسې په ایمان وای لګوا ته وګورئ په نور علماء کې دا توازو تاسو پیدا کوي چې کوم حضرت صابر سے کې وای خواہشات زما الحمدلله وقت تیز دی وقت می تیز دی نزدی آقا دن سو خبر کئی نزدی آو کم نمولی سایبان خو مجلس کی ناس دی نو یو بل نتا بوز دو پیتا سر گاڑے کم یو دی او بیامانم چا تا بوز دو قاسد تکاڑے چلے میں اچھا روم خوئی ضرورت نہیں زکات ته مې سوچا ته وګورې ته خو ځان لا غاړې چې نه سره ځان لا غاړې چې دا خو دې ته خبرې پیتا او تاسو ته دا خو د ټول چې تاریخ کړی دا زلا ډیر مخې ته لو عراق دا نو دا سور اوسم اوس ته ته اله را ورسېد تاسو شیشې لا غوي او د نور نه بیا سي دا وایي دا خو په باندې دنیا کې تا زراشه اوس یې ورسې کوي موږ ورپسې ډیر روستو روان یو ما ته چاوي ویجی مونگا با امریکی پا سکر رسو نما امکان نیشتے نو یہ غول ہے من مون پشا رہا ہوں جو پشا تو کرو دی کول چا بوتا کرن چی کول نو اپنو خیوہ رسی دیو چی نمور دیو میں بلکی یہ پتا رہا چی مونگا مطولان دیو وان نو آگئی پس رسی دیو کول نشو اس نام آتے ارتقا و ترقی سفر کو مشورو شی نمور دیو میں بلکی حضرت موازی دیو برماؤوے عراق تلارو هذا زمانه که سولر انرژی نیر دوشتا شمسی توانایی دنور انرژی دنور توانایی نو زاغیر تبوتنم بیدارده زای عباده ممتول پر نور رو خانه کرده دده زای در طول الیکترانکس داوی پر نور بانده چلیگی نماته وی پاکستان کی فکر پاکستان غیرات تعلقات برخنو نو دې په پاکستان نو واقف نو په پاکستان کې چې تاسو د مرته باندې استعمال وي ماو وی خدا موږ ته چانه دی ګری هغه مړه کې حالت د نورو باندې پیژندنه نو تاسو د مرته باندې ماو وی خدا څنګه استعمال وي ما سارو په سطیا کې تا صحیح اما یو کوم ټول به کارا څنګه مې پیتاو دا واجو ساده راګه چې تاسو باندې بل بچے
نیت کئی یا سوک پا سفر روانی گی بچے رستو پانتے دے اغت وسیعت نصیت کئی نو دا رمضان دنے دا مودع دے دا رسطنے تصور دا دا مودع دے وی خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خطبتا مودع ویروا مودع فقال انکم من یعش منکم بعدی فسیرا اختلافا کثیرا وی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی یقیناً تاسو سوکم زمان بعد دے دنیا کے نو دو وقت دے دو سرا فتنی و اختلافات بزیاد یو دیر پر ولی دیر دیر اگر ہم دے حکیم ترمیزی رحمت اللہ علیہ دیر دو سارک حکیم ترمیزی او دا دا شکل ندور خوبصورت سرے ہو چی دے با منظر اتن و لار بے پر دولا او مخ بے پر ساتھ کری خس گورتا پا دیوالو لارے او سری گورتا پونیوں کی ورلارے چی رتی او جے رکھو گورو اللہ او حسن بر کر نو دا بایا بد دو رہا کل بس رو بزی دے کو شنشین چیا تو کہ خلقو بتاں گو اجیم سے سلام علیکو صحیح نو بیا بول رہا بندی رہا اجیم سے سلام علیکو صحیح یو سرے وقت رست در زر رامو کی کے دو چاہ کیم سے سلام علیکو او دے خود نیک سرے ہو نو دو بردو جواب ورکو وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ صحیح نو دے لکھوں تا جہدا سلام خون یعنی افضر فحیو بی افضر منہ او ردوها زمین نکلی کم یو کاتا ہو نو اگر کم تجوید کی ری بی سلام وعجیب کا بور دے سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ نو یو بار دا تین ایجر تیوی دا پیزر دا شپار زکار دا لکار دا دو دیار اسکار دا شیطانی کو نمیزای کری نا دوی بابا تنگل نو ټول په قطار شو خو داسې د بوټي شانه به راروان نو یو به بابا سلام علیکم وایي وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو بل به بابا سلام علیکم وعلیکم السلام وایي بابا سلام علیکم نو بیا وعلیکم السلام ورحمت نو بیا ورو بل نو السلام علیکم وعلیکم السلام نو بل رحمت وعلیکم وعلیکم نو بل راه به ځای به وعلیکم نو حکیم ته مزیم تام شو چې دا یو یو کس نست زال روان دی کیږي یو خصا و جنای و لیر خیستا و اگم مشهور و مقبل خوبصور دای که حکیم سے پسی را را و ترتا زمان افسانی تا فاسد بورا که حکیم سے پرکل دلی منی دیر مرنا که دیر شکالا با چه دیر هم بودا دیر خصا هم بودا شده یو بل نمخی روار ده چه اگر جنای و لیر هی ریکارد حس مایند ده دماغ و کیسر پشاو کرده او پس این که دار آگر چه سخه وقت چه زوم جو بن گیوم او دام دیر خیست دوا او دی پخ پر تقاضا کر بس دا خسیه زین که دیر شوا او سره پا جراش پسر را که بودن چی اللہ دا دیر شکال بعد با ما سر اپنی پاروش چه کل جو بن کیو نس بی کنٹرول ہو نن دی مانا بی کنٹرول کی نمن دیو بار سهارا طرف تا او پا جرا بار زان بلگو کی ناس تا خور کی یا اللہ زمو نافق شم که برتد شم منافق شم که ورطت شم دی اصنا که خوب برده نو دست پشل بور بریوه تنه خوب خیلی بسترن بور او زن خیشتن باری خوب چه درشی گم که بستر مستر ریو بچه کم زایی رو بس آزا او بریوه دیم نو دیم بریوه تو نبی علیه صلاة و سلام خوب کیو کتا نبی علیه صلاة و سلام زر احترامات بجار هاول لاس مبارک و لخور کرد بیا رسول اللہ سم منافقیم که مرتد دیم زکر دیش کار وران دی چیزا جو من کم دا جینه ام خیستا و او زما قوتو دا دی حسن و جمالو زخدای ساتره ام نم دا خدشه قزین کی ولی پیدا شد چی کاش چی دا تقاضا می پورا کرده نبی علیه صلات و سلام ورده نه منافقی او نه مرتدی خدا ننه وقت دا اقیم مقابله که دیش کار زمان رسو شوی دا تیاری جرد شید خبرت زیر کی رازی؟ خبرت زیر کی رازی؟ جواب رکھو ایتا ناظرین جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے انکم من یعش منکم بعدی فسیرا اختلافا کثیرا وی تاسو مان بات سوکم دی دنیا کے دیر اختلافات بو گورے اس نے لیا علیہ السلام در دین اور در دین اختلاف نہیں آدھے فی دین اختلافات صحیح دی؟ تو کہنا روز تو بیان ربانی قرینہ دا فی دین پر دین کے اختلافات
إِنَّكُمْ مَنْ يَخِشْ مِنْكُمْ بَعْدِهِ فَسَيَرَى اِخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَهْدِيِّينَ رسول پاک فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم جتا سو قدی موقع پانے بھی اثر ہوئے حضور پاک بھی زمان سنت راٹین کئی اور دو خلفائے راشدین سنت راٹین کئی حدیث کی خلفائے راشدین دو دین مراد دی خلفائے راشدین دو دین و سیاست بارا مراد لگی کنی امین مراد صرف صلوح صحابہ دی حضرت ابوبکر حضرت عمر حضرت عثمان حضرت علی حدیث کی دل خلفاء الراشدین نمران کور صحابت رسول پاکی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت امام رحمت اللہ علیہ فرمائی امام کو حنیفہ دمسائل کو حوالا چین کان فی کتاب اللہ فبر راس والغین ویکن مسلک کتاب اللہ کی واضح موجود طول کتاب اللہ ابتدان آخر پر قطعی ثبوت دے دوسر تاسو جواب دے قطعی ثبوت دے خطور قطعی دلالت دے دیو جو ایمو کو کی اختلاف دے تفاصیل کی اختلافی تفاصیل کی اختلافی تشریحات کی اختلافی تطبیقات کی اختلافی زکی تو قطعی دلالت دے قطعی ثبوت کو دے او حتی حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ندے کے بازے قطعی ثبوت کی بازے زمنی ثبوت دے لکے خبر واحد خوشے بری زمنی ثبوت کلب قطعی دلالت شیب قطعی ثبوت بیبا قطعی دلالت بیبا قطعی ثبوت کلب زمنی دلالت کلب زمنی ثبوت بیبا قطعی دلالت کلب زمنی ثبوت او زمنی دلالت تدی وہ جی خدای مو دے امامان و سلون وانو یو خبر چاہتا روان من لکھنی زبو ادنا طالبی رمیم خودی سلون وڑا این مو سرمی مجبورن تعلق ہوئی مجبورن بدی مانا چونکہ زمان درس کی خوال کرکے حنفیان بھی، شوافی بھی، حنابلہ بھی، موالک بھی، اہل الظواہر بھی، ابو داود ظاہری مقلدین بھی، حافظ ابن حسن مقلدین رحمہ اللہ، ایون شیعگان اور روافظ پکے آتی، شیعگان اور روافظ پکے، نظمہ مجبوری بھی، چیدہ طول و مذاہبوں ذکر کم، مستانداتیوں وقت ذکر کم، ترجیح ورکم حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم، و بیا اوی دوام زد درجی زکر ورکوم مذہب دے امام صلی اللہ علیہ وسلم حنفیم صحیح زبطائی نیم پوسکوم جیتے شافی امام شافی پریدا اغسر پر دکامت پر دے چپلا بیا جم کری صحیح کہا گا چکی در امام مگری دوری بیٹوٹ کری تو ارزام مگری خوبن مذہب دیم چنا او پایوان سڑے لے اغسر پر دو صحیح وی صاحب ایسر حضرت مخدوم زادہ سے دامت برکاتو ہم ہدایہ وی طالبان والی خ ہدایے ہوئے استاذ جی ہدایے ہوئے نا خومت ان ذکر کی دوستو تو ہدایے مطلب سے لے جو بات ضرور دے ناسی امام محمد سے جامعہ اصل نا جامعہ جامعہ او قدوری کرا عبارت راہ لی دیو نا کرا عبارت راہ لی دبلنا خوچے سنگ عبارت راہ لی مذہب امام سے کرکے مطلب کی مطلب نہیں سکے مذہب دے امام سے کر گئی بیا عموماً عادت ادا دے چیغو ہوئی خلافت شرطی خلاف آران کی رسول دہیم زمان تحفظات ہوئی صاحبی رہ گئی بھی صاحبی دے زمان مرجح دے زمان مرحبت امام اگر دوئے ما امام مالک رحمت اللہ علیہ بخبر مذہب کی کا فخر گئی یو تیر بری فقید امام مالک کو نلاغو کو مقلدین رکی نشتا نو باید کہ آپ بخبر زان فخر رکی بخبر زان فخر رکی میں احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ اج فخر گئی حافظ ابن قدامہ مانے لیو کی جیلو محدث ناقب دی اور لوی فقیح دی لوی فقیح المغنی بن عمد مانے لیو راڑ کتاب بھی کرے دی صحیح او میں امام شافی رحمت اللہ علیہ اج فخر گئی نبا امام مزرید کی امام مزرید آلو وکیل دی محدثین کی امام بے حقی داری در پاک وکیل دی نما پیمان بے حقی او پیمان مسلم علی فخر کی او میمان سے فخر کی دے با قیمت پر فخر کی سائے دے دائے گا دے چکم وکالت دکڑے دے امام سے کل فقی دا سنے دے کرے دس پرمانے پوری نو ستار دائے مسئلہ کی کرا کرا دے کوئی خلاف علی شافی خواہ مسلک دے شافی نی اگر یا مسلک دے احمد ابن حنبل یا مسلک دے امام مالک خوشایند چے امام سائے دے دائیا اگر نظر کی امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ مذہب دیر زیاد ہو لہٰذا کنزا چی اختلاف راشی نکر کرا دانا چی اپس در دیکھ دی
نو خلافت شافعی ویلی دی چونکہ ہدایت ختم شو نیو طالب زمان منی سادو ناغد استاد دا پوسو دو سابق سے دا پوسو کہ جی دا ہدایت من خلاص کرا الحمدللہ خدا ہدایت اس سے کتاب دے خبر دا سنے چاہا کوئی دا نا وی دا ہدایت اس سے کتاب دے سابق سے بہت اے دا دین کتاب دے اس کتاب یو سڑے با دا مانزن آباد پاسے تو یو کلی کی
نو زمون دا راکی او خر خلق دے که بد خلق دے حتا اس کن طالبان سوک ساتی دا راکی راکی خلقی ساتی اللہ جمعور نغیر ورکی نو دا نیکا دا اس کورا بیام مدرسہ شوا و مدارس شو زمون دا زمانہ کی مدرسہ نوی زمون دا زمانہ کی خوشمارتونو دیر بام کم سایو پا جمعاتونو کی روڑای بام دا جمعاتونو کی تر توپی راون دولی نجی خط پر اللہ کولی لکی دا خط کو مادی اسیر تشن ٹوپلی تا دا ٹوپلی نا پیا سالی بھی ڈوڑای تو بسیر یہ بچہ تاری جا ٹوپلی نوار کولا یہ ڈوڑای بار بلکہ دنوں دلی علاقی زنانا ہم تم رہ نیکانی وی چی ڈوڑای بے لکونا تنون کی یہ ڈوڑای بے ہی دا چلی پر نامہ بڑھنے کولا چی تاریبان رو پر ڈوڑای بے گو بیتا دا تاریبان ڈوڑای اللہ کول بخیر ورکی چی کم دلی اللہ دے غریب و رحمت کی اللہ نے طالبات عالیہ برابر کی ساس و قدی علوم کی دابی حصہ دیا اگر پسی باقاعدہ دا سواب روان دے نمو دم رو اگر زمانہ کی دا سوا سو پرار دا یو جماعتی بود رہ در نڈک بیان پہ ہوکا پیندش پاگا دل اس منٹا بیا بید شاہ منصور دا شیخ سے شاگر دے میرما صلی اللہ امدادو کے کتاب بارن کتاب نما ورکی جی بازے کسان ہوں گے پی جنوں نے چلے سوک تھی صحیح خدا سے نمائے تاسو خطور دنیا حقیقت مند آقو حوزن رضی اللہ صحابہ خلق او قطاع حوزن رضی اللہ نمائے غریبانان خلق دے ای سور کی معلومات دا خلق صدا سے کسبیان ہو دی کسبیان بین ادھر اکار ہو دی نمائے دے ملگری اور اخال کو تا ہو آیا چھے قطاع سے سوکپاسی موس کے بیان کی اگر دیا پیسی وارڈی ہوئی کہ شاہ منصور ملا تو شاہ کر دے میں وقت ہے کہ شاہ پتے رہے پیش یا خوی ندین دا پارلوی عمال دے در دین در بار او مایو ثابته رو کنم کرده تا مای پا دین که در دین در آقا خدمت هست تصور نیشتا چه یا ورسر دین زلیلی گی یا ورسر دین در تبتا زلیلی گی بس آقا زلیلی گی که میسو از رو خدمت نکن زکر چه یا ورسر دین زلیلی در خدمت در عزت در پاره که در زلال در پاره نچه کن زلیلی دین زلیلی گی یا دینی در قزلیلی گی آقا زلیلی گی نجنابِ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے جِئِنَّكُمْ مَنْ عِشْمِنْكُمْ بَعْدِي فَصَيْرَا اِخْتِلَافًا كَسِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَادِينَ اس مہدی دتی تعلق دا نقل سردے او راشد دتی تعلق دا عقل سردے صحابہ کرام دا عقل و نقل حاملانو دا عقل و نقل حاملانو رشد ستا وی عقل مندائی تو وی امریزی کی مونگو تا مچیورٹی وی ام ای ٹی یو آر آئی ٹی وی مچیورٹی صحیح اوکر صدی مویز مسئلہ خدا سو پیخا کے جکر کرے دا چی دے لا بالی شوی نی خو مچیورٹی پا کرادو دے مویز بی دے خاو دا بد تمیز کو کرشی دا غد بار احکام دا شرم بدلش کبدل نشی وی احکام دا شرم بدلشی نمو ترمرو عزر کور تاس خدمت کی چه رسول پاک و فرمائے صلی اللہ علیہ وسلم فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِهِ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ الْمَادِينَ روایت کے راضی امام ترمیزی و امام دارمی تو اور حدیث نقل کر رہے ہیں حدیث اول اللہ تعالیٰ تیلی رضا دے مسجد کوفہ کی کب دے مسجد کوفہ کی در کوفی جماعت لوی جماعت دے پڑی کی وہ مدرسہ ہوں گا یا وہ پڑی آکمری و سمشتا او دقا مدرسہ وار دا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی عن اردد مدرسی طالب علم ہو چی دا مدرسہ دا غب طالب علم مشہور و امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ دا امام جعفر صادق شاگرد دے مدرم رو دا مدرسہ کی زو کرتے ہیں بیلے کہ حضرت امام سبق بیلے دے ایک جا سبق بیلے دے حضرت امام سبق بیلے دے دا جماعت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عن عشرہ مبشرہ کی رہی او دے گورنر دے والی دے قاضی دے جامع دے دا خان سر یاد کے دا نبی علیہ السلام پا زمانہ کی انتظامیہ مقنینہ او عدلیہ دا دی ٹول چیف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مشہر سو زیادہ دے ابو بکر زمانہ کی رندہ وسیوہ زیادہ دے امان دور کی اپا عدلیہ دا دنور و محکمہ بلگا کرتا او دا قضاعت زان دا محکمہ جو رکھا دا قضاعت زان دا محکمہ جو رکھا ندا قضاعت پا جواب دے و قاضی القضاعت یا چیف جسٹس تا چاہتا اگر تے دا قاضی القضاعت دا لفظ نو دا لقب نو دا لقب
په تاریخ کې پړومبي سره ستا یو امام ته پرې فخر کړشید قاضي ابو یوسف ته خلیفه هارون رشید ورکړه قاضي القصان ټایټل لومبې چا ته میلاو دی قاضي ابو یوسف ته چا ورکړه هارون رشید هارون رشید د کوم قبیلې خلیفه جزاک الله ما استاد سره یو کتاب شروع کړی دی د بنو امیه او د بنو عباس تاریخ ځکه خلفای راشدین باندې مې کتاب ولیکه اموری سے سر دے آگے کی بکار گئی تھی نا اور آگے کی بھی یو تجدد رکھنا چلو تجدد اسے دفعہ بیرات دیو کہنا تجدد بھی رکھنا اور تجدد پیدا ہوئے چلی کتاب نم میں کی خود خلفاء راشدین حضرت حسن اور حضرت معاویہ رضوان اللہ علیہ وسلم ذکر خلفاء راشدین بانی کتاب لکھر شی نصدور وڑا خلفاء ذکر شی حضرت حسن کو لچا پر نردس کم نے چلی خلیفہ بانی شی دشپک میں اشتے خلافات کرے یہ تو خدای بندہ در پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا دی وحی دے نبی علیہ السلام دا قرآن کی تعبت دا پارا دا دوش بے تو صحابہ تعین کرو ما یو کتاب ہو جیتے حدیث کی حدیث بھی کرے ہو جیتے حدیث کی بھی کرے یا میں در آیت و روایت کی بھی کرے خچر تمہیں بھی کرے دے چی دا دوش بے تو صحابہ دا دی دفتری او آفیشن ذمہ داری و قرآن لکھن نو اسی لکھو با دول صحابہ و زان زالہ خود پیغمبر پر نیابت بلکر دی دوش میں تو صحابہ ہو چکر حضور پانے بدا وحی کیفیت ظاہر شو نو دی صحابہ کی کم چھو موجود ہو اگر بزر رات لگو کلم میرا واپس او سچ تلی کل دا پارا بول سرو دے لگی تختا یا دا اوخ دا شانی یا لکے یا دا کجوری دا ونی پٹ یا سرمن چیانا بے برابر کرے ولی کرا کاغس باقی پہ نکل کل نمس بے پوزیشن واپس دا تیار بکین اصل حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو کیفیت دو وحی ختم شو نو بے بسم اللہ الرحمن الرحیم او بیا بے بے جدا آیتونا دفلانی صورت دفلانی آیت نبعاد ہوئی گئی سید مدہ سانسر یا ساتھئی لکسن چی قرآن نازل دے یہ وار دب رنگی دے قرآن دے صورتون ناما نازل دا دم توقیفی دی توفیقی نبی دزان دے ورنو مشکی ہو دے دزان دے ورنو نم نشی کی خودے میں پر دولے شیئے ہوں آگا نم کوئی چی کم پیغمبر میرے دے علیہ السلام صحیح او دب قرنگی دا تردیب ہم توقیفی دے مگر تا عمومت تجاوزن وائیو سو تردیب عثمانی سو بھائی بھائی دردیب مانا دا نا چاہتا عثمان دا تردیب ور کردے دردیب مانا دا نا یعنی رد عثمان آفیشل رائٹنگ اور انسکرائبنگ کردے کمپائیشن سرکاری کمپائیشن چا کردے حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ اس دا کمپائلیشن حضرت ابو بکر پر خپل دور کی خپل دور کی خود دا نسخ دنیا تر رسیدلی نو حضرت عثمان دا وکړ چې کله دا ترتیب په دې ترتیب باندې ولیکو نو بیا یې او زمانه کې یو له صوبې دی صحیح نو وو نسخې جوړ کړې وو مرکزونه دی وړي کله چې ځان د دین قرآن نه کوي دا نه دی قرآن نقل کوي اوس بقایا سره څه وکړي نو دو روایت دی فدفنت تلک الصحف دفن کرشی فا اخرتت تلک الصحف و فقه و فقی اختلاف دی دفنی او داده که احراق او داده صحیح؟ نو محافظین وی که احراق او داده اوز دو احراق که پنیت در توحیر رو که نو 250 مرسی بدر در متوجیش پانچی گئی بده پاکستان کی قاعده است پاکستان کی قانون در 250 مرسی چه در توحیر ده نو پا توحیر خود دا مسئلہ کنیت بانی محفوظ دا زکر دا فعاو فقاہ ہوئی چھے کہ دا اونس وزے سمندر تا یا دریا تیوا چھے دریا کی خوبو نیشتا ہے کشتا لگو سر ہوئی تا دریا کی اس خوشتے تقریبا ختم ہو گئی ادا بنور مخدی یہ خدا ہے اپاڑی یا اللہ کو مود اوگو کا حد مرا ہوئی قصد دے جبارا شروع شی خلق بتن دی زکر خوشا رہے خدا ہے تلہ رازی اوبر آلے گی تلہ رازی اوبر آلی گی بکم رد خدای غصه شو قسم دی یو ساس که او بری دنیا کی نموترم رو حضم کور تاس و خدمت کی جوز
دغه ترتیب هم دغه غنې توقیفي دی تایید او قرینې دا روایت ده چې نبی علیه الصلات وسلام به د آیت تعین کو چې د فلاني صورت ته د فلاني آیت نه بعد یې ولیکئ نو چې دا یې وې نو دا یې نه وې چې دا صورت د فلاني صورت نه بعد ولیکئ یقینا یې وې صحیح کو یقینا یې وې بعد باندې حرسات نبی وقاص دغه علاقه فتحه کړه دا د حضرت عمر دور رضی الله تعالی عنه نو دارت گورنر حاوس جوړ کړی د دارو الاماره وای هغه گورنر حاوس زبرت الله دا غی دا دیوالونه اوس هم تقریبا داسې یو نیم کس یا دوه کس مقدار باندې اوچت اوچت پاتې دي او یو یو دیوال یو نیم کس پلن دی بلکې دوه کس پلن دی ځکه گورنر حاوس دی بولی پروف دی صحیح یا داسې وای بم پروف دی چې بم بیا سره نه کوي دغه غټ دیوالونه نو دا دارو الاماره تو یو لوی علاقه ده او دې سره مخامخ هغه د مسجد دی حضرت علي رضی الله تعالی عنه چې کله دار الخلافت مدینې منورې نه کوفې ته یوړه نو دغه جمعه د خلیفه جمعه سره